دو اکرم خان ته خولات اړولې وي 50 کا یک ځای په شاب سر کو د ځای په شاب سر کو په مانجه د میشه زړه شي ننګای مارجه پر وتلو یې تشلم بچلی او مفتی چلی خبي اوله شو والا دمره بغوات کو چې زونی مړ کې سم لسته دغه نه es preta behi da se preta په خدای چې مریم نوازی پلاته وانه ویشي الرحمن الرحیم د تیل او د ډالر چې کیمه مقابله رو او پومیون شیخ خالد د مود قوم خانه حرب ته تیل قیمت یا چیک شو خو دغه باوجود یا خال لغه دا په پټرول پمپ نه جرکیم خلق دا داسې د یونوي انقلاب پیش خمالي داشي او الله دا وکړو چې دغه رقم انقلاب راوند هغه یو شی انقلابي کني موجوده چې کوم حالات دي هغه د مرا تشویشناک دي او د مرا پریشان کون دي چې عام غریب سړی زندگی چې کیمانو هغه ډیره په مشکلات سره روانه رو بل سایډ ته کمیټو ګوري نو د بیروزګاری یو لهر دا او سره د دهشتګردي یو لهر دا او د قوم چې کوم د په هر طرف د مختلفه مسایل سره شکار ده د دې پر پام نه څه کسونه سره خبره کوي چې دې 8000 کوي تو یو ورره 8000 کا حکومت ته وسوي حکومت ته میر دا وی چې ګرون خو یې کړل خو ډیر خدای کو نه را مطالبه مې نشته په بام یو ول نه را غودي قرضیر در کای نه چاته دیړې ور دي نه چاته غوړي ور کړی په قرضا و دي چې ګوره به چې ملک ته مې قرضا وکړه الله دې ته خدمات کو مش کو قرضا نه غوړي دا ته ګوره په خپل پیسې ته ملاوي نه تیلونه غوړي هي خو تیل په خپل پیسې نه ملاوي دا ته ګوره دا حال ده مولانا فضل الرحمن دا خو بس لګیا دا دمره بغوات کو چې زونی مړ کې سم لسته دغه نه es preta behi da se preta په خدای چې مریم نوازی پلاته وانه ویشي درته وای چې شنمبه هو نه چلیه شنمبه هو نه شنمبه ته څه کوي چې دا څه غو په ستلې دي چې جای و خدای ته پته ده خپل شکینه کوي امید دې تباہ کړی الله دې تباہ اچھا کچره دې ګوري به وسو ته وي ګوري دې به وسو ته وي خدا غلط ته ګوري دای خو خپل نوز وي دو اکرم خان ته خولات اړولې وي 50 کا یک ځای په شاب سر کو د ځای په شاب سر کو په مانجه د میشه زړه شي ډاډه راي ګډاړه خدا خو دې خدا غټلیر نه کوي کنه نو 35 روپیه ګرون شل وشتا نه کوي چې ملک ته تل قرضه ته ادای د خدای په ونی وکړو نه راي قرضه ورغول او تری ترګای قرضه میش نو خو غټل تباہ کړ دې او دې بدا شه قرضه ترګای نه مش کو ګوري ته پر میشو ته لګا ته تحریک شری د خلک گیس غوړي هغه گیس او د میش خاک ته هو د خاک په وجود نه ته ملاوي کچره د میټا گیس یو نو ته د خلک نه وینه ته پرېر دا حال د دی حوالو کوي خار ته شای اسلام به چلی دی بالکل خبي اوله شو والا ننګای مارجه پر وتلو یې تشلم بچلی او مفتی چلی خبي اوله شو والا نه راوي وزره هغه چلی ریکا ټول خبي اوله شوی دی ټول میجا هالیوډ پریږي بیل به نه امیدي بالکل نه امیدي دا الله دې رحم وکړو خدا کې دا د خشولي ملک پاکستان چې کوم دا د خشولي ملک پېښله خشولي ملک تاسو دا چې بجلی لوړ شي په میاشتې چې خالد دا تیر پرد وای کړه پټرول خلک خوشي چې بجلی روغلا پټرول مطلب دا چې ورشي چې خالد په یو پام کې خېری پټرول خلک خوشي چې پټرول شتا دیکھلا کنه خزانه ختم شي وی بیا راغلی چې پیسې روغله دا خشولي ملک دا پېښله دغه شغام نرسي ون روغلا دا عام غریب خلکو ډېر بوري زندگی راونرو ساړیا سه چا دل وژن دی مړه تاسو یک دل وژن مړ یو مشتو سه دې چې را دال دل وژن بالکل یې پښه ټاکاولې دي دې نه امید نشته افغانستان نه ختم شو به پاکستان څخه ختم شي دې نه امید نشته ساړیا دا د امید خلک دی نه یار امید مې چې چا نه کوي دیګه نه وکای یار امید خلک دی نه وکای دا کیما خبره وکړه د امید خلک څنګه نه دي چې دا دمر ویر لشکر او بلوزه شه بوتله دغه غونډه خلک په کېرشه موټر سایکل ویلوړې دي او د حکومت نه به هی دا سې دي کنه چې د حکومت د دې په نظر چې مکمل زیرو را هیڅ نه راځي سوچتا چې دې څه کوي حکومت ته کیما پالیسی وروړي کچېره دا پالیسی وینو مې ته نه سلام دا د پمپ منیجر سره موجود د سره خبرې کوي چې
دائی دا کیم بحران دا دختہ سوئی منیجر صاحب یہ پورے ملک میں بحران ہے لیکن برنوں میں کچھ زیادہ ہے, بہت زیادہ ہے. کیا کہنا چاہتے ہو؟ حکومت کی نہل ہے یہ ان لوگوں کا کام ہے کہ بھائی ہم لوگوں کو پیٹرول پہنچائیں, ڈیزل پہنچائیں. یہ لوگ اتنے پریشان ہیں, اگر پمپ کوئی بھی بند ہوتا ہے نا تو اتنا رش, لوگ کوئی موٹر سائیکل دھکا دے کے آ رہے, کوئی گاڑیوں کو دھکا دے کے آ رہے. تو ہم لوگ پھر بھی الحمدللہ ٹوٹل کمپنی سے ہم تعلق رکھتے ہیں, تو ہم ڈیلی کے ڈیلی پیٹرول منگواتے ہیں, اور کمپنی کا یہ پمپ ہے تو ہم روزانہ اپنے کسٹمر کو ریلیف دے رہے ہیں. 500 روپیہ موٹر سائیکل کو دے رہے ہیں اور 2000 روپے کار کو دے رہے ہیں, تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو بنو میں پیٹرول مل سکے اور لوگوں کی پریشانی حل ہو سکے. اور اسلام فلنگ اسٹیشن پمپ ہے ہمارا ٹوٹل کا بنو میں, تو یہ لوگوں کو بھی پتہ ہے کہ بھائی ہم ان کے ساتھ کتنا کمپرومائز کرتے ہیں اور کتنا بہترین طریقے سے ہم ان کو ڈیل کر رہے ہیں نا, کہ سارے جتنے بھی بندے ہیں بس. اچھا منیجر صاحب, یہ تو ہمیں مطلب آپ لوگوں کے لیے بہت کچھ کر رہے ہو. حقیقت یہ ہے کہ اتنے مشکل میں جو پورے پاکستان میں چیزیں قلت ہے, لیکن اس کے باوجود بھی آپ کام کر رہے ہو. لیکن حکومت کی بھی تو کچھ ذمہ داری بنتی ہے, تو ایسے میں آپ اپنے وزارت پیٹرولنگ کو کیا کہنا چاہو گے؟ بالکل, حکومت کا یہ حکومت کی تو نیا لی ہے نا سر. حکومت کا کام ہے کہ ہر پمپ والے کو ریلیف دے, پمپوں کو پیٹرول پہنچائیں. تو پمپ بند نہیں ہوں گے, اس وجہ سے عوام بھی پریشان ہے. ابھی موجودہ حالات میں تو لوگ ایسے مایوس ہو گئے جس طرح بالکل وہ کسی نے ملک فتح کیا ہو. بالکل ملک فتح کیا اور بالکل روڈ بند ہیں, یہ گاڑیاں بند ہیں. لوگ شکر کرتے ہیں پیٹرول پمپ کھلتے ہیں اور زبردستی آ کے گھستے ہیں, اور اس طرح بڑی پریشانی بنی ہوئی ہے. کوئی مریض پیدل لے کے آ رہے ہیں, ایمرجنسی کے حالات بنا ہوا. ہاں ایمرجنسی کے حالت بہت نازک حالات پاکستان کے چل رہے ہیں. اللہ پاک رحم کرے پاکستان.